دا زموږ په معاشره کې موږ پښتانه ډېر ستړي ستومان یو د زنانو په حواله باندې موږ ډېر ستړي ستومان یو. یوه خبره اوس راغلې ده، خبره خو عجبه خبره ده. یو سړي خپله لور د یو چا سره ولیدله، چې ولیدله دا لور یې ټوکړې ټوکړې کړه، ټوکړې ټوکړې الاله کړې نه ده، الاله کړې نه ده، ویشتلې نه ده، ټوکړې ټوکړې کړه. سبا به خلک ما ته پیغور رانه کړي. نو دا خو غیر شادي شده و. دا چې د حضرت عمر فاروق قانون وای، حضرت عمر فاروق 4 ګواهان به پیښولای، بیا به 100 کوډې وهلې. تا څنګه مړه کړله؟ تا څنګه مړه کړه؟ ولې دې مړه کړه؟ د الله د پاره دې نه د وجلې، د رسول د پاره دې نه د وجلې، د دین د پاره دې نه د وجلې، خالص د خپل پیغور د پاره دې ووجله. پښتانه په پیغور کې دون لوړ دي، پښتانه په پیغور کې دون لوړ دي. دا ته په کوم بنیاد کې تو خدای ته ستاد باندې تیر سوي د تابه بیلاری نه کړي؟ نو کته بیلاری کړي نو ته خو د داوړ ټوکړي ټوکړي دي کې زړی ګور. پښتانه پر ځای ځای دغه حال دی، پر بل ځای چې بیا راسي، پر بل ځای چې بیا راسي بیا خپل لور په جنگ کې ورکي، خپل لور په جنگ کې ورکي. دا اوس یو چا میسیج ولو بارس مولوی صاحب دا ازما مور پلار وای دا ازما کور ولاست وای دا زموږ خدمت نه کوي. وای ما ورته ویل پلار ته ویل چې پلار مې ولي ولاسي، مور مې بي سي لا ولا قدر باندې وکړه سیس، او دلته به دا مور پلار ته دا غشزه طلاق کا. دا ولې زموږ خدمت نه کوي؟ دې ته چې شوي دې ته چپا غوبل وای چپا. والله کې کامیاب کې، والله که د کامیابی بوی وویني. پښتانه یو پر دین ټینګ یو، پر مانځو، پر مذهب، پر خدای، پر رسول ټینګ یو. چې خدای او رسول سره ته ویلي پاغه کې بیا درمش کمزوري نشته. پر خدای سر ورکوم، پر ویل نه ورکوم چې خدای څه ویلي. پر رسول سر ورکوم چې د رسول کومه لار ده، پر هغه بیا نور کوم. هغه به زما د پاره پیغور ده. عجب نن ته پیغمبر علی مشکات شریف مانن درس کې دا خبره تیر سو. مشکات شریف حدیث دی، یو صحابي رالی ولی رسول الله د زما کور ولا بیلاری ده، زما کور ولا بیلاری کې د باندې وځي. پیغمبر سم ورته طلاق کا ولی رسول الله ډیر باندې ګرانه ده، ډیر مینه او محبت وسلم. ونو بس بیا دی وکړه د کور سه بار م پرېږده، د کور سه بار م پرېږده، په کور کې وساته د باندې دی نه. یو سړی راځي و نبی علی السلام ته وایي زما کور ولا بیلاری ده، چې هر څوک لاس ورچول وغواړي دا خوانه بدی. پیغمبر سم طلاق ورکا ولی یا رسول الله را باندې ګرانه ده، بیا نور ټول نو بیا په کور کې وساته. دا نه دی ټول چټک پر وکا، دا نه دی ټول چټک پر باندې وکا. صحیح سو او مرسته چم کو مشکمه لاره په مخ راخسته ک زما استاد اعوذ بالله خدا نه خاصه لور خور په دروازه کې ودره د مش ټکام پر کو، ټکانوم د اکا پر وکي، ماما یې د اکا زوی پر وکي. او تتلله ته په کینیډا او په استرالیا او په جرمني او په نیوزیلند او په لندن کې ناس یو دلته د شزه پرې شه کدا وته ته ولې او الته چې تا هرب بلاری کوله ته اجازه ده یا خطوم د غي بزرګ سره کور والا چې بزرګ غواړي یا نو کور والا تم د غلار ور پیر د تا کملار چې تا اختیار کړی ده. زموږ خلک چې موږ مار خوړلې دي هغه په دې خپل په مشک منافقت دي. په جره خلک خطاباسم، په منځوي خطاباسم، په تسبوي خطاباسم، د دین په ناروې خطاباسم. او حال دا دی دغه دین چې ما در شوڅونه لاندې کړی بل چا نه دی لاندې کړی. تا چې الته په بار ملکو کې هر دنده کوله تا ته اجازه ده. دلته کستا لور تا د چا سره ولې د خدا نه خواسته، خدا نه خواسته الله دې هر مسلمان وساتي. او تر ولای ټوکړې ټوکړې کې ټوکړې ټوکړې ولې کې د دې اجازه ته چا درک؟ الله درک، د الله رسول درک. نو ما ورته مال دغه بچی شهید ده. صحیح سو دا به زما فتوا ده. دغه بچی شهید ده، غیر شادي شوه ده، تا ټوکړې ټوکړې کړه دا شهید ده. نو خو ته بای چې ودی تاسو نعوذ بالله خدای نه مردار وای، یعنی مردار په دا معنی چې دا لکه مرچو سپي مردار سو نو دا خو ته مړ کړل او بای چې مردار ورته وای، ورته وای کنه نو ورته وای او نو بیا وجنه څنګه، بیا وجنه څنګه. زما په کتاب کې دا شهید ده. د الله رسول الله سړی رااله ولیا رسول الله زه دې وشتي سره یو ځای سوم، بدکاری مې نه ده کړې، بدکاری مې نه ده کړې. نو اوس راغلی توبه بس معافي غواړم. د الله رسول ماجګل منځ ټیم سو جمعه ته ورکړي، جمعه ته ورکړي سړی بیا رالی ولیا رسول الله مسله ز څه چم وک مته لار را وشه زه توبه وباسم.
پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اوس ما سره منځ نه وکړي ولو مال منځ وکړي ولا ګناه الله در معاف کړي بدل منځ باندې ول زنا مې نه د کړي بدکاری نور بلاری رسوي ده صحیح بد نظری به مې کړي چیز مې کړي الله رسول الله بدل منځ معاف سو بل منځ معاف سو او ته ټوکړې کوي دا پر خیر پیرس دا به کامیاب شي دا قاتل دی دا چې حضرت عمر فاروق قانون وای دی به وجل دی به قصاص ولې پر دی باندې څه کوي خیر دی مشت الله لار را شو ولې د مر مسلمانان یو دا پاکستان کې موته بغیر د عینو کار نسو کولای الانکه حکومت څخه سلري مرڅ څخه سلرو نو د الله په مخ کې ته څنګه بغیر د قانون کار کوي چې قران ستا پیغمبر علی السلام مبارک ستا نو بیا تاسو څنګه خبر در پیښ شوله دا قوم به ته پوکې دا قوم د پوکې دوه دی دا پوکې د خپل نه غواړي چې سړی په خپل طلب د علم نه لري طلب د هدایت نه لري هغه الله هدایت نه کوي دعوت والا وای ته به طلب د هدایت لري پتا کې به تړپی بیا الله رب العزت ته هدایت کوي پتا کې دا شی نو قطعا نه درته کوي بالکل نه درته کوي یندا می په زور خبره کې و درته وکړه دا ماته ته د لاور کې څخه نو ډیر لاور ډیر لري دا ماته ته د شکارپور کې څنګه د کړي ان یا ډیر پر دین مین خلک دایم دا غو کې صدر ته وکړي عربيان لا پښتنو تاریان وي ډیر غیرتمن قوم دی غریبان څه خبر دي نو چې غیرتمن قوم دي چې په چیش غیرتمن دي د لور په حواله به غیرت ته د خور په حواله به غیرت ته د کور والا په حواله به غیرت ته د ادي په حواله به غیرت ته د وریندار په حواله به غیرت ته نو ته غیرتمن پر کم ځای وای پر دې غیرتمن درته وایم چې ستالور د چا سره تاویل د پر ټلیفون یا پر نعوذ بالله خدا نه خسته استغفر الله الله د هر مسلمان پرده وکي موږ هم لوړو خوند لرو هر مسلمان دی الله پرده وکي نو ته بیره ولاړې ساتل راخه ټوکړې کې وایس وای غیرتمن دا غیرتمن دی ډیر والله خو مې بد سړي مې طبيعت خراب سو ډیر مې طبيعت خراب سو ډیر دغه په خپل چار څه کول ډیر د شوڅ په حواله پښتانه تبادي هغه چا درې مخه دا چا درې ور کړی تتللې کینیډا لتللې استرالیا لتللې جرمني لتللې د لسم کال دی د ولسم کال دی د څور لسم کال دی د 15 کال دی ستا کور ولا دلې ناست دا یو سړی به د چا ورور هغه یار مولوی صاحب د چا په کارو څه کار لري ته دی وکړه ستا ورور لري که ستا خور و چا ته دا رقم کښې نه و ستا اخښ دی ولارس په خو باز مش خلک تللی و انډیا لره انډیا له بتللی 40 کال بعد برالی 40 کال بعد برالی نه دا خبره ده موږ خدای ډیر سره لیدي موږ الله ډیر سره لیدي ته دا خبره ده لور نه ده لور پیغمبر علی السلام مبارک لور براله بی فاطمه ورته ولاړ بسو ور روان بسو پر لاس به مچکړه مستدرک حکیم حدیث پر لاس بیا ورته وای زما مور پلار دی پر تا قربانی ولور ته وای زما مور پلار حضرت عبد الله رضی الله عنه بی امینه چې څنګه شخص جنې پیدا شوی دی پیغمبر علی السلام ورته وای زما مور پلار دی پر تا قربانی مرڅ چم کو صحیح انس فرمایي رضی الله عنه چې کور تراله د بازار اسنه خوږی شیخ تام راخسته کې بدنی راخسته دا کښنان چې تعالی منډه دروي په دې کښنان کې اول وینجونه تور ک به الکان تور کدا شي ولې پر انجونه د الله رحمتونه وری پر الکان نه وری هغه بیچارهګان دي پروند چې دا بارس میسج راوستل مولوی صاحب 15 خوندې دي لارې مرسو 50 لک روپۍ پاتې سولې 50 لک د شوز حق دی یا به د شوز حق یا به مطلب دا ټول دغه پاتې سوي دا ورونه اوس پیسې نه دی ورکړي هغه مرش بس کار برابر شي بیا درکو به دا 3 څلور 15 کاله پر دې شوز قرباني ستا مالیا قرباني نسته قرباني صحیح خورې فکر کوي اورور شاپینګ سنټر لري دا چې په بازار کې وایي بیا دا خور وایي ما دې پزر اپریک پزه خو نه تار اپریک کړي چې دې واخصم فقیر لټه دې کړل پزه خو تار اپریک کړل بیا راته ویل چې دا اوس په 50 لک روپۍ پاتې شوی دی چې کاروبار وکي اوس یو نیم سل لک لري اوس یو نیم کروڑ دی په دې کې د خوند حق ست مال وو چې دا اوس د تقسیم کوي د 50 لک تقسیم نه کوي د یو نیم کروڑ د بکای زما په پیسو دي پیسې وګټلې نو دا خو زما په پیسو وګټلې دا رقم خو مفت نه ده انا بیا خوشاله دي وای حج له به ویل عمره له به ویل مرڅونه کمزوري ما درته ویل پښتانه ډېر غیرتمن دي پنجابیان هم وای
ازبکان به هم وایي عربیان هم وایي دا بوش زامن خو نو وایي چې وایي هغو ته قیمت ورکړې ده و لیکن پر دا بل ځای چې بیا راولې د هغه مولوي صاحب دغونه قصورواره وي د هغه مولوي صاحب د هغه مجاهد د هغه تبلیغي د هغه عاجز صاحب دا چې درې مجتان یې جوړ کړي دا به دغونه قصورواره د چا د لورو د خورو د ورینداري او د عادیه په حواله باندې